جی آتا سو ہے دا د دې دوه ترمنزا زمونږ نور الحق مالی او د دې مسعود مالی ترمنزا سره صفای مفای باندې د دې هغه شی او شر شی مونږ اعلان کې خبر مونږ د یونین کې بنټر ممبران دي زمانو شاهجان دي دا یو سید غلام بای دي ما سره ظریف حاجی مونږ سره چوکیا کې پاتې شو دا پرویز دي ټول مشران راغلي سمین دي او دا د والد صاحب دي د مسعود فقیر محمد ولان کې د فقیر محمد صاحب یو میسج کړو مونږ راغی نه خبر شو مونږ را منډه کا کومه خلاف سړی وي کومه زمونږ د کیبینټ سړی وي زمونږ د یونین سړی مونږ ته ټول د امپلایز دي یو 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 برابر دي ان شاء الله تعالی مونږ به سکندونو کې چې وسم کې ورنځان ورسو او انده د پاره دا سی مونږ تاسو په وخت خبروي دا سی حالات چوکو د تانه تحصیل ته بده مونږ هیڅ کړ په ځای به دا مسالې حل کړو او د دین بعد په تاسو خپل رول ساتي مونگا خوشحالی پیڑیے با خوشحالی پیڑیے با خوشحالی ٹھول با خوشحالی نیت بدی سفر نہ رہ جائے نصف ہے جی تا سو ویل جیرا سدی جی کی دی اس شکایت بھی داغے حوالے سره تا سو السلام علیکم جی مونگا چھ کلا دا نیٹ باندھی دے مشر دا خبر چلو لیوا چھ دا دی محمد صاحب او دغه کڑو نو اگے نہ مونگا ول خبر نو چھ خبر شو فوری مونگا چوکے تزانو رسولو ما دی تخپل تعارف دی سرو کو دی تما ویلی دی چھ س خبر وی چھ سا تری پر نائٹ کی ما سره ټول حیات آباد تے او پر فرسٹ ٹائم کی جنہ فیس 3 انچارج چھ سم مسئلہ وی ما تری ٹیلی فون کی انشاءاللہ زمو صدر سے بو چھ دا غک کی منٹ چھ موکی لزان رسی نو انشاءاللہ صدر سے بو زمو یو پر ڈبل لگے نمخ کی زان رسی چھ مون دیو موکی نہ خبری گون انشاءاللہ نہ بدا جگڑ مونگا چوکو توڑو او نہ بدا پردی کسان را ولی مونگا بچوڑی کی دا زمو خپل کی کور دے زمو گرو ولی دا چھ سہ خبر بیا با پخندا خوشحالی مونگ ہلکو ان دل انشاءاللہ دا سی شکایت نہ رزو دا مسئلہ اللہ پاک حل کا خدیٹ موجود استا سو دا صدر سے نوم سدی مسعود صدیق نوم دے زمو چیئرمین سے زمو رفیق تے او ان شاء الله چې هغه مو ته فوري ټلیفون وکړو اصل کې لږ بارو حیات آباد نه نو هغه ول چې تاسو فوري ځانو راځو چې مسله سره هغه لمونږ رالو الله رب العزت دې دې دواړو فریقینو عزتو کې چې زموږ دم راکړو کوه خبره په چوکې کې حل شو نه تیرې پر تاسو دغه قسم بیا دوباره کینې وې د خپل ان شاء الله ان شاء الله دوی دا ځړن اخیره وکړي په بالکل موږ اتفاق داسې کو چې دې ته تاسو خپل کو کې دې نه علاوه تاسو نور قسانو ته نقل ورکې چې اندې پر داسې څنګه جګړې وي چې تاسو ته رپورټینګ ونه کیو بهر رپورټ بیا دواړه درنو کړنو.